خا مست جواری دا ما آواز صحیح دی اوس خا مست جواری دا خملال جواری دا خمست جواری دا خملال جواری دا د زړونو جواری ګوره حلال جواری دا خمست جواری دا حملال جواری دا د زړونو جواری ګوره حلال جواری دا د خار د پټپاتونو مشغوله پوډر او بنګ دی چندرو بلوري خو کلیواله جواری بسم الله الرحمن الرحیم. ډیره مننه کوم د ظاهر صاحب چې دومره ښکلی پروګرام یې را جوړ کړو د کوواړ دغې پښتنو ته د زړه تله سلام کوم. ډیره مینه یې ورکړه شاعرانو له، خو مهرباني وکړئ شعرونه واورئ. اباسین صاحب پاتې دی لا او دانش صاحب پاتې دی، نو د چغو نه څه نه جوړېږي چې شعر واورو نو څه خوندونه به ترې والو، که چغې ووخو نو هېڅ به هم ونه شي. موږ به مرۍ وڅښي او تاسو به په شعر پوه نه شئ. نو یو څو شعرونه وایم نیا ځکه چې یو درې شعره دي چې ده جوړې کړې مازدیګرې په مانځه توبه ده، ده جوړې کړې مازدیګرې په مانځه توبه ده، او ماله یو جام راکړه دی پرېږده د ده توبه ده، او دا لمده ژبه ده په خوله کې ګیر چاپېره ګرځي مړه د دې خلکو دا څه قسم دی او څه توبه ده. دا لمده ژبه ده په خوله کې ګیر چاپېره ګرځي مړه د دې خلکو دا څه قسم دی څه توبه ده، او د دې ګریوانه که لاس خلاص کړه نو په تېښته به ځي، بیا یې د پلار توبه ده، بیا یې د نیکه توبه ده. د دې ګریوانه که لاس خلاص کړه نو په تېښته به ځي، بیا یې د پلار توبه ده، بیا یې د نیکه توبه ده. او غنم را سره ډېر دي خو اوړه را سره نشته، غنم را سره ډېر دي خو اوړه را سره نشته، ناکامه دکاندار یم مازغه را سره نشته. غنم را سره ډېر دي خو اوړه را سره نشته، ناکامه دکاندار یم مازغه را سره نشته، او پښتو را سره شته خدا مې چاله سنبال کړي، دروغ چاته وایم چې رانجه را سره نشته. پښتو را سره شته خدا مې چاله سنبال کړي، دروغ چاته وایم چې رانجه را سره نشته، او د نیش که درته وایم نو دا سام د بل چا ده، د نیش که درته وایم نو دا سا هم د بل چا ده، او پښتو خو ته څه وغواړه چې څه را سره نشته. زما سلام وي د سلام طرحه ده، ښکلو ترې نورې اندازې واغستې. زما سلام وي د سلام طرحه ده، ښکلو ترې نورې اندازې واغستې، او په ما مین دواړه په یو وخت راله، دواړو د یو بل نه لمبې واغستې. په ما مین دواړه په یو وخت راله، دواړو د یو بل نه لمبې واغستې، ما په ازغو باندې خپې کېښودې نو ما د ګلونو نه بوسې واغستې. او سبا به بیا زما توده تبه وي، اختر له تکې سرې جامې واغستې. سبا به بیا زما توده تبه وي، اختر له تکې سرې جامې واغستې. د روغو خلکو ژوند په اور کې وکړو، لیونو تاسو ترې مزې واغستې. د روغو خلکو ژوند په اور کې وکړو، لیونو تاسو ترې مزې واغستې. ماته یې پرېږدی نو زه به څه ووایم، تاسو که چغې وښئ بیا به کښېنم. یو زوړ نظم دی چې پرون د کلي د خوا غره لمن کې په سوړ سحر او لیونۍ یخنۍ کې ما یو ماشوم لښته په لاس ولیدو، ډېر په تادۍ ورله نږدې ورغلم. ما ویل بچیه دلته څه کوې ته؟ ویلې کاکا زما چیلې ورکې دي، یخني مې کېږي رانه خپې ورکې دي، غوږونه یې هم یخنۍ سره کړي شان وو، بیا یې په وړه نازکه خوله غلي شان. ویلې کاکا یو سادرګی به نه وي. دغه خبره یې زما په زړګي لکه د تندر غوندې پرېوتله. زر مې د سره خپل څادر راکوز که، هغه ماشوم مې پکې ونغښتو سم چې نور راوختو، ماشوم ګرم شو
نو ویلې کاکا ځم چې چیلي وګورم رانه روان شو په تلو تلو کې وې کاکا که بیا زمونږ په لار تېرېدې ما له یو زوړ پالتو څادر راوړه دا ماشوم هم د چا بچی و که نه دا چې سحر کې په چیلو پسې تلو نازکو ګوتو له قلم په کار و دله د علم هم څه غم په کار و دی به د غره په سر کې څه زده کوي دی چې نامې د بوټو نه زده کوي زما د قام دغه پښتون بچی چې د تعلیم نه ناخبره لوی شي دی به په نه خبره شر هم کوي خو دی به سبا له ترخهګر جوړېږي ولې چې دی د څه نه دی خبر ده دا دنیا ډولیدلې نه ده دی د یو داسې منزل په لور مزل کوي چې دی به هیڅ چرې هم منزل ته ونه رسي زه دا منم چې دی بې پلاره او بې موره نه دی کور هم لري د غره لمنې ته بې کوره نه دی خو دغه ګل او ګلالی ماشوم چې سحر روان شي د غره سر ته خیږي د ده د کلي او د کل ماشومان بستې په غاړه کړي او سکول ته لاړ شي د ده زړه نشته ولې دی بس ارمان نه لري دی چې د ځمکې په سر ګرځي نو اسمان نه لري د ګل نه یو په دوه ښایسته ده د سپوږمۍ خور د خو سپېره ده په دنیاوي دوزخ دیره ده جاړي به نه مورې میره ده جینۍ یوازې د ټول ګورې به اویا هم وي هر څه به ویړیا هم وي هلته چې شراب شته صیب هلته به الوا هم وي پوری به اویا هم وي هر څه به ویړیا هم وي هلته چې شراب شته صیب هلته به الوا هم وي او سوري به د ونو وي یخه به هوا هم وي هر وخت په یو بل وینو هر وخت په رڼا هم وي او خوري به دې بنې وي او ستانه به رضا هم وي خوري به دې بنې وي او ستانه به رضا هم وي یو څو شعرونه ته زاړه وایم چې که د کونړ یې که د لغمانې زما جانانې که د کونړ یې که د لغمانې زما جانانې که د کابل یې که د بغمانې زما جانانې د پکتیکا یې که د پکتیا یې خو زما سایې د پکتیکا یې که د پکتیا یې خو زما سایې چې درون پښتون یې او قدردانې زما جانانې او چې تا ته ګران شوم نو ما ته ګران یې ولې حیران یې چې تا ته ګران شوم نو ما ته ګران یې ولې حیران یې زه هم افغان یم ته هم افغان یې او زما جانان یې چې تا ته ګران شوم نو ما ته ګران یې ولې حیران یې ته هم افغان یې زه هم افغان یم ته هم افغان یې زما جانان یې که لیونی یې که غرسنی یې زما زړګی یې چې د بونیر او بیا منیر جان یې نو زما جانان یې ډېره مننه یو ملګري فرمایش کړی دی دغه یو نظم ورته وایم چې یو بونیری دی چوټ لیونی دی یو بونیری دی چوټ لیونی دی شډل بډل دی رښتیا پاگل دی په قد چینار دی په رنګ لږ خوار دی اوسې ځواني ده اوسې خاني ده زور کوي هم نه زور مني هم نه چې سی په زړه وي هغی په خوله وي په امن مړ دی په مینه پایي سندرې اوري سندرې وایي یمینه کې هر غم په خندا وړه وړستغې سپورې د هر چا وړه مرهم پټۍ ځان سره راوړه یا د کابلي رومال واوړه یا په دې روجي چاکو به وخوري ګوزارونه ګونګی د ګونګی د سوا وی وی حالونه ګونګی د سوا وی وی حالونه د څه زمان ښکلی نه دی خو د هړ لمر وخلی نه دی زړه انتظار چولی نه دی
ما ماشومتوب لیدلی نه دی او زه خپل غربت لوبو ته چرته پرېښودمه ګونګی د څه وه ګونګی د څه وه ویې وې حالونه ګونګی د څه وه ویې وې حالونه رنګ دی وهلی وارخطا یې یا چې د زړه غلی یې نو باچا یې چې په نصیبه کې به د چا یې یا ته د سوات نه یې دروغ وای نه دې رنګ سپینه نه دې رنګ سپین دی نه دې سترګې غټې دي نه ګونګی د څه وه ګونګی د څه وه ویې وې حالونه ګونګی د څه وه ویې وې حالونه یا په شړق باران دی خالی وران دی موسم حسن ته حیران دی نه یم نو لرې یم ارمان دی پلارې د نیم کلي دهقان دی یا لورې پڼې د غالګي پخپو کوینه ګونګی د څه وه ګونګی د څه وه ویې وې حالونه ګونګی د څه وه ویې وې حالونه ډېره مننه